کې نه ناس خلاص زمون د بعد څلور دکانونه کولاو شو څلور وخت چلی اخ کې کړو نو موږ لږ همت کړې وینو ضرورت وکړه نه خبر خو دا ګور چې ضرورت دی علاقې کې هغه شی به ته چلی لو خلق خبر شي لک صبر وته کړ Thank you.